موږ امیدوار یو چې د افغانستان سفارتونه په هر ځای کې وي، خپل مراجعینو سره باید ډېر نیک رچلن وکړي، او کې چې څوک ورزي دننه کار قانوني وي خو باید په ډېر زر وته اجرا کړي، او که غیر قانوني وي نو یو قناعت راورکي افغانان د دې لپاره د مشکل په خاطر رسفارت ته ورزي. ایڅوک دونه وزګار نه او باید را دننه رسفارت کې هر سړی ځان داسې محفوظ کړي چې دا زما د ملک یو رکوټی کلی دی، امن احساس کی دا امن احساس وکړي. او داسې موږ تاسو وګورو د نورې دنیا ته، مثال پاکستان کې، هند کې، هر ځای کې، هلته اکثره سفارتونه د خپلو اتباعو دپاره بله دروازه لري چې په بله رانه باسي او سفارت کې مراجعینو سره رانه ودرې. خو دلته دا امکانات رانهشته دی، مثال د افغانستان حکومت یا افغانستان سفارتونو کې دا امکانات نهشته. خو اقلا دا امکانات خو شته چې څوک ورزي په ښه رویه ورسره وکړي، ښه چلن ورسره وکړي، او د دې د مراجعینو سره یو ښه انساني او افغاني رویه ورسره وکړي، نه دا چې ته بېرته تخفه راوځي او د خپل ملک هغه دغه دلته احساس را باید وکړل شي. دا زما د ملک یو حصه ده او دلته رالمه او په امن یم، په امنیت یم.